دا حدیث پاک یو راوی دی ترمذی شریف کې دا واقعہ راځي ربعی بن حراش رحمه الله تعالی لوی راوی دی دا حدیث پاک دا زمانہ دا حجاج ابن یوسف دا دس دو زامن اغیبان دا حجاج ابن یوسف دا طرف نے دا قدار الزام لگے دا اور دا قدار پر سزا کیا گرفتارون کوئی دا ربعی ابن حراش رحمت اللہ تعالی علیہ دا دوان زامن رکوش شل پٹ شل پتہ نہ لگے دا حجاج ابن یوسف زخو چه سونا اندازه لگوم و گورم نو پا تاریخ کے دا حجاج ابن یوسف خوند ظالم انسان ما تا بنخ کارکی بے شک فرعون ظالم مو واغما شمان قتل کریو دا موسیٰ علیہ السلام دا وجنا ما شمان قتلور چه دا موسیٰ کا پیداشی چه قتل کم زکا دا بزمان دا حکومت دا زوال باعث کر دی گی راغما شمان بے شکا قتل دا بنی اسرائیلو و حجاج ابن یوسف اغا ظالم بادشاہ ظالم انسانو چه اغا ویلوی علماء صحابہ تابعین دا شہیدان کریو قتل کریو نو حجاج ابن یوسف تا چاہوئے چکہ دا دیر ربعی ابن حراش رحمہ اللہ دا زامن قتل لگول قوانے دا افلار رووانا ذکر دا سرے دا سدے چی دا چرتا پا زندگی کے دروغ ندی بیلے دے دا دروغ نظان دیر ساتھی نو دنہ تپوسو کا چستا زامن چرت دی دے بار تا ٹھیک حال ہوئی ربعی ابن حراش رحمت اللہ علیہ راو وستو حجاج ابن یوسف ورتوئی وایا زامن دے چرت دی ما پا دیغیب اغیبان دا غدار مقدمہ جوڑا کرے دا بتا خوب پتا ہوا زامن دے چرت یو کرتے وطوئی ربعی ابن حراش رحمت اللہ تعالی علیہ فکر منش غلش غگونو یہ ورطوی رات ہوا یا زامن دی چرت دی دے بیا لغوند خاموش درم بارا چورت بیاو بیلین ربعی ابن حراش رحمت اللہ علیہ ورط فرمائی زامن میں پخپل کور کی دی پکور کی تا خانہ دا پا اغتا خانہ کی دی زامن میں کور کی تا خانہ کی خلق حیران او انتظار کو خلقو چی دا خواگا سڑی دی زندگی کی چرت دروغ ندی ویلے نو چی دی با نن سوئی رشتیا بوئی کا دروغ بوئی آیا دخپلو بچوں کو محبت کے بدی شکار کی گی دروغ بوئی کنا دخپلو بچو دا محبت پرواہ بنکئی و دروغ دا زان دے اجتناب پرواہ بکری نو حجاج ابن یوسف تینا تپوس کئی چھ دا اول میں درتاوی لیتا غلش وی حال دے انوی بیا میں درتاوی بیا غلش وی درین بارا چھ بوی نو راتا دے حال ہوئی دا پا اول زن دے راتا ولی حال نوی ربعی ابن حراش رحمت اللہ علیہ ورطا فرمائی تا چه ماتا وی چه زامن دی چرت دی نزلک فکر من شما چه کا حال ورطا رشتیا ویم چه زامن میں کور دی نو قتلیے او دا فکر ممکاو قدروک ورطا ویمانو اللہ رب العزت بران خفشی او دا اللہ دا طرف نبلانتی شما اللہ بخفشی لنا نظام سر میں سوچ کو جو دا زامن و محبت غالب دی او کنا دا اللہ پاک محبت او دا غرض حاصل الپما بان غالب دی نو ما بان الحمدللہ دا زامن و دا محبت پا زیبان دا خدای محبت غالب شو ذکر میں تا تا پا آخرہ کے اویل چے زما زامن پا کور کی جو پتا خانہ کی
حجاج ابن یوسف ګوره و ډېر لوی ظالم خو د هغه دغه رښتیا ویل نه دونه زیات متاثر شو دونه متاثر شو چې هغه دواړه زامن یې ورته پرېښودل قتل یې نه د هغه د رښتیاو نه متاثر شو جناب رسول الله علیه الصلاۃ والسلام د دې وجې نه ارشاد فرمایي الصدق ینجي والکذب یهلک رښتیا ویل دا انسان ته نجات ورکوي او دروغ ویل چې دی دا انسان هلاکوي الله پاک دې مونږ او تاسو له دروغ نه وساتي د ټولو بدو اعمال نه الله پاک مونږ وساتي خو ما عرض کوم چې دا یو عمل داسې وي چې هغه د ډېرو بدو اعمالو ذریعه او سبب ګرځېږي نو الله رب العزت دې زمونږ او تاسو حفاظت وکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين